قياما ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين. سورہ آل عمران دری حصے پاول حصہ کی اثبات د توحید د الله رب العزت او غا دری بابونه وا. دریم باب شروع پای کی دعوا د توحید د الله رب العزت او پای دلائل عقلی بیا منوا د مؤمنانو د دوستانی د کفارنا بیا تخویف او دلائل ذکر کول په عبدیت او عجز د حضرت عیسی علیه السلام. تر دې ځای پورې څه دلائل بیان شو، اوس نور دلائل او نکتې داغه په عجز او عبدیت. حضرت عیسی علیہ السلام اللہ پاک پیدا کا بیا لوی کا پیغمبری ورلا ورکڑا بنی اسرائیل تے پیغمبر اولےگا ایتا دا اللہ رب العزت دا دین بیان کئی. اغی دا حضرت عیسی علیہ السلام خبرہ ونمنلا مخالفت شروع کا کفر بانی ماغشان ٹنگو د عیسی علیہ السلام د قتل ارادی او بندوبستونه وکړل. نو عیسی علیہ السلام د حواریینو نا امداد وغوښته، هغه مرسته او امداد ته تیارو. بيدینو خلکو چې څومره مکرونه او تدبیرونه وکړل نو هغه کې الله کامیاب نکړل. د عیسی علیہ السلام د وجلو اراده وکړه والله داغه د خلاصولو اراده وکړه، الله رب العزت ته هغه بچ کړ. نو داغي تذکرہ کوي الله فلما احس عیسی منهم الكفر، هر کله چې ولید عیسی علیہ السلام د دین کفر لرا یا احس من علم عیسی ویشو عیسی علیہ السلام منهم الکفر د دین پا کفر باندی. قال من انصاری الاللہ او اغا کفر سو نو یا خو علماء وی احس عیسی منهم الکفر، قرطبی وی سمع منهم کلمت الکفر، دین کفر ولید مانا د کفر کلمی تیواوری دی چه دی د کفر کلمی وی او د توحید نوی. او امام فراسب وی فلما احس عیسی منهم الکفر، هر کلا چه ولید عیسی علیہ السلام د دین کفر لرا اغا کفر داو چه اراده اکڑا د قتل د عیسی علیہ السلام چه پوشو چه دی ما وجنی نو نبی چه وجنی داغنا بم بلغت کافر لائی نو زکوی منهم الکفر. قال من انصاری الاللہ، اوی موسیٰ عیسی علیہ السلام من انصاری سوک دے امدادی زما الاللہ د پارا د نزدېکت د الله چې الله ته ځان نږدې کی. یا الاللہ مان لله د پارا د رضا د الله، من انصاری لله داسی بشی سوک دے امدادی زما د پارا د رضا د الله.
یا دا الہ پا مانا دا معاکا من انصاری مع اللہ سوک دے امدادی زما سرد اللہ اللہ من مرگرے دے انسانانو کے سوک دی چی آغا زما امداد و ملگرتیاو کی پا دنیا کی دو قسم خلقی یو آغی چی آغا دا اللہ والا دا خلقو ملگرتیا کئی یو آغی چی آغا دا اللہ والا دا خلقو مخالفت کئی آغا خلق چی اللہ والا دا خلقو ملگرتیا کئی دا پا حقیقت کی دا اللہ دا دن ملگرتیا کئی او سوک چی دا اللہ والا مخالفت کئی نو دا پا حقیقت کی دا اللہ مخالفت کئی نو زکوی من انصاری الاللہ قال الحواریون نحن انصار اللہ اوی حواریینو اغا خاصو ملگرو داغی نحن انصار اللہ منگیو امدادیان دا دین دا اللہ حواری اغا خاص دوست وائی اسے خودیری کنا دا دوستانو مرگری خود پیو مجنونانی کنا چی پیدا ورطا ملاویگی نو مرگره بی چی پیدا نملاویگی بیاتا نپیجن یو دوینی مجنونی چی سخت راشی تکلیف راشی نو آغا وی وزیم کنا حواری آغی مرگری تاوئی چی آغا مخلصی دا غړه کې اخلاصي سپین زړه کې خیره نه ساتي بغض کینه نه ساتي قال الحواریون وی هغه مخلصین او خالص ملګرو نحن انصار الله منګیو امدادیان د الله یعنی د دین د الله یا امدادیان یو د پیغمبر د الله منګ امداد د پاره ولاړ حواری خاص مرگری توئی نبی علیہ السلام وائی حدیث دے لکل نبی حواری وحواری امتی الزبیر دا ہر یو امتی دا ہر نبی او خاص دوستی او امدادی او زمان خاص دوست چے دے نو آغا زبیر رضی اللہ تعالی عنہ دے نو حواری خاص مرگرے خاص دوست معاون اوی حوارینو نحن انصار اللہ منگیو امدادیان دا دین دا اللہ آمنا باللہ منگ ایمان راوڑے دے پا اللہ واشہد بے اننا مسلمون او گواش پا دے چی یقینا منگ مسلمانانیو زمانگ دی اسلام بات قیامت کی گواہی ورکے ربنا حواریین وای اے رب زمانگا آمنا منگا ایمان راوڑے دے بما انزلت پاغی چتا منگتا نازل کری واتبعنا الرسول او تابداری کری دا منگا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یعنی دا حضرت عیسیٰ فاکتبنا مع الشاہدین فسولی کا منگا سرد گوائی کون کنا چستا دا پیو توحید او ستا دا پیغمبر دا رسالت شہادت منگا کو ومکروا ومکر اللہ ومکروا دے کافرانو تدبیرو کا دا وجلو دا عیسیٰ علیہ السلام ومکر اللہ او تدبیرو کا اللہ دخلا سولو دا عیسیٰ علیہ السلام واللہ خیر الماکرین اللہ دے غرد تدبیر کون کنا غرد چل کون کنا حضرت عیسیٰ علیہ السلامی دا دینا بچ کا اذ قال الحواریون یا عیسیٰ انی متوفیکا دا مکر اللہ سر متعلق سنگ تدبیر ہوگا اللہ سنگ تدبیر کرو اگا داو چی دا دین روغ بچ کا اذ قال اللہ کل چیوی اللہ یا عیسیٰ اے عیسیٰ علیہ السلام انی متوفیکا یقیناً زپورا اخلمتا لرا ورافعک الیہ او پرتکومتا زان طرفتا ومتوحرک من الذین کفروا او پاکومتا دائی کسانو نچکا پیران دی وجائل الذین او گرزون کے مدائی کسانو اتبعوکا چستا تابداری کڑی دا فوق الذین کفروا دا پاس دائی کسانو نچکا پیران دی
ستا مرګري بد دې کافرانو د پاسا اوچت ګرځوم د دلیل په اعتبار الى یوم القیامه تر قیامت پورې ثم الی مرجعکم بیا ما واپس استاسو دا فاحکم بینکم فزب فیصلو کم استاسو پمینس کی فیما کنتم فیه تختلفون پاغی سکی چوئے تاسو چپائے کم اختلاف کو عیسیٰ علیہ السلام تا اللہ وی زتا پورا اخلم اوزان تا دیو چتو نو اللہ پورا واغس اوزان تا دیو چتو اللہ توفی سمانا توفی پمانا دا اخذ الشیء وافیاً دی آیتنا بعض خلق دا استدلال کی وی نعوذ باللہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام آغا وفات دے دلیل سدے دلیل دا دے چی وی توفی پماند اغسطلو دی او وفات کولو دی نو انی متوفی کا زتا وفات کوما ورافعک الی و بیاد زانتا پورتا کوما وی اسمانونو کی دے جسم اللہ اچت کڑے دے وفات دے او دا آیت پیش کی نو تا سوچو کا دا خلق ولی دا سے پا دمرلوی غلطے کے مبتلا شو دیوتی کی طول ماناگانی باو گورے نو بیا بتا تا داغی پتا ولئی دا اہل السنت والجماعت دا علماء و عقیدہ دادا چی عیسیٰ علیہ السلام جوان دے پاسمانونو کے دے دا قیامت قریب بیارا کزیگی او پدیبان قرآنم دلالت کی پدیبان صحیح احادیثم دلالت کی توفی پا قرآن عظیم کی چی مستعمل دا نو توفی پا دری معناگانو باندے قرآن کے مستعمل شوی دا او عرضے کی بداغ زے مناسب معنی کے نو بیا با مشکل تا تا نجوڑی یو توفی پا معنی دا مرگ دا بیا رازی سورہ زمر آیت 42 کی اللہ یتوفی الانفس حین موتها اللہ یتوفی الانفس حین موتها اللہ وفات کئی نفسنا روح اخلید نفسنا پا وقت مرگ داغی کی کلچ اللہ دا مرگ پیسلو کن روح تی نوالی آلتا توفی بمعنی موت دویم توفی پا معنی دو خوب هم رازی توفی بمعنی نوم دا بیا رازی پا سورہ انعام آیت 60 شپیتم کے آلتا اللہ وی هو الذی یتوفاکم باللیل هو الذی یتوفاکم باللیل اللہ دے غزات یتوفاکم باللیل اس بسا معنی کے دا معنی چی تاسو دا شپے مڑکی نا یتوفاکم باللیل ینومکم باللیل چی تاسو دا شپی اودکی او دا رزم بیارا بیدارئی یتوفاکم باللیل اللہ تاسو دا شپی خوب راولی ادم کی نو دا رزم بیارا ویخ کی و را پام سئی آلتا توفی پا معنی دا نوم دے ینومکم باللیل درم توفی پا معنی دا یوشے پورا ورکول یا پورا اغستل سورة النور یوکم سلوختم آیت کے رازی ووجد اللہ عنده فوفاہ حسابه اغل پورا بدلا ورکی چس کمے پاکی پاتے نشی اللہ با اممی دا غیسرا نو اللہ با ولا پورا بدلا ورکی نو آلتا وزدانا چھے دا حساب با ولا مڑکی فوفاو حسابه نو دا غدا حساب با مڑکی دا مانا بھئی دری مانا گانے پا قرآن کے مستعمل لی یو شے پورا غستل
سورہ نور یو کم سلویخ کی پورا غستل یا پورا ورکول، دویم په معنی د خوب سورۃ انعام شپیتم کی، او دریم په معنی د مرگ. دلته کی امام بخاری رحمت اللہ علیہ آغا د عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما نقل کړي دي. ابن عباس رضی اللہ عنہما دلته معنی کوي اذ قال الله یا عیسی انی متوفیکا، کله چې وی الله ای عیسی علیہ السلام انی متوفیکا، یقینا زممیتکا، بخاری کې راځي زتا وفات کوما، ورافعک الی او بیا دې ځان ته اوچتوما. ویګور ابن عباس سے نقل دی چې الله او تو عزت وجنما بیا دې اوچتوم، نو متوفی کې مخ کې راوړې او رافعک رستو دې نو دې الله مړک نو به اوچت کا، پمړی نه الله اسمان ته اوچت کړي دی، خبر وي اسمان کې. اللہ اللہ. امام بخاری بالکل بخاری کې د ابن عباس سے نقل کړي دي، خو یو روایت د امام بخاری دے بالسند، یو روایت د امام بخاری دے بلا سند. دا روایت او دا قول ابن عباس سے امام بخاری نقل کړي دے بلا سند، د دې هغه حیثیت نشته، بلکې د ابن عباس صاحب دا قول در تمال اخکاری او د رسول الله حدیث در تنخکاری بخاری کی چراغ لے دے. بخاری جلد نمبر 1 صفحہ 296 پائی کی حدیث راوڑی سعید بن مسیب سید التابعین دے دا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نقل کئی چما دا ابو ہریرہ سے ابن اوریدلی دی، او ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی چې ما د رسول الله صلی الله علیه وسلم نو اوریدلی سوئی چې د الله نبی فرمایلی دی والذی نفسی بیده لا یوشکن ان ينزل فیکم ابن مریم حکما عدلا. وی زما دی قسمی پا غزات چې د چاپ قبضہ او اختیار کے زما روح و نفس دے، دا اللہ نبی قسم خو لیوشکن قریب دا نزدے دا اینزل فیکم ابن مریم دا چه نازل شی اور راکوش تاسو کے دا اسماننا ابن مریم علیہ السلام، حکمن حاکم بئی فیصلہ کون کے بئی، عادلا انصافدار بئی، فیکسر الصلیبان صلیب بمات کی چیسایان صلیب چه دینو اغیل عبادت کی دا بمات کی، ویقتل الخنزیر او خنزیر چه دینو اغبان وجنی، ویزع الجزیتا او ٹکس چه کم دینو اغبا لرکی دا مسلمانانو نا یا پا کفارو با ٹکس مقرر کی. صحیح شوان نو دا وګورا دا الله نبی قسم خوري او د بخاری شریف حدیث دی، ابو هريره رضی الله عنه راوی دی، دی حدیث سره وسکه او د قران عظیم د آیاتونو سره وسکه. یو آیت خطا تمالغون تک مخ کی ہوئی کنا پدی آل عمران کی 345 کی مور تول اللہ پاک سے ویلو وَيُكَلِّمُ النَّاسَ فِي الْمَهْدِ وَكَهْلًا، خبری بکی عیسیٰ علیہ السلام د خلق سرا پزانگو کی وکہلا او پا بوڑاوالی کی. نو عیسیٰ علیہ السلام خود زوانی تو عمر کے اللہ اسمان تا پورتا کرو، نو اس وکہلن مانا بسکے د بوڑاوالی خبری پاتی دی، نو کدے وفات دے نو داغ بوڑاوالی خبری بسو کئی د خلق سرا. وکہلن ندا معلوم شوان چې د بوډاوالی خبرې به کوي را کوزیږي به دنیا ته. او دغه شانته سورہ نساء 157 آیت لګو ګورئ. سورہ نساء
157 شپږم سپاره. وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله. وقولهم او دا قول ددی چې دی بویل إنا قتلنا المسيح یقینا من وجل دی مسیح علیہ السلام چې عیسی ابن مریم دی چې د الله رسول دی. يهود نصارا دسې وی وما قتلوه نو وجل دی اغی لرا وما صلبوه نی پانسی کڑے دی اغی لرا ولكن شبه لهم لیکن اشتباه کڑے شوی دا دیتا. وَإِنَّ الَّذِينَ اخْتَلَفُوا فِيهِ لَفِي شَكٍّ مِّنْهُ یقیناً کسان چې اختلاف کړه دے دا غپ بارکی خامخا په شک دی د دینا. سو کوئی اللہ اوچت کڑے دے سو کوئی منگ وجلے دے گڑی وڑی وائی. ما لهم به من علم نشتے دی لرا پاغیبان سیلم الا اتباع الظن مگر تابداری دو گمان. وما قتلوه یقینا ندے وجلے دے عیسیٰ علیہ السلام یقینا بر رفعه اللہ الیہ بلکی پورتکڑے دے اللہ اغل رخبل زانتا اللہ زانتا اسمان تا پورتکڑے دے. نو اسی عقل میں یو تقاضا دا کنا چی مڑ دے نو بیا پہ اللہ پا اسمان کسا کول کمال خدا دے چی اللہ دا مرگ نہ بچ کی والتے جوندے پاتی کی مڑ خو بیا دلتا پزمکا کے والی نہ دپن کو. بر رفعه اللہ الیہ بلکہ پورتکڑے دے اللہ غلر زانتا. وکان اللہ عزیزا حکیما دے اللہ غالب او دا حکمت والا. دا یو شو سورت مائدہ لگو گورے 109 آیات. اللہ اللہ. یوم یجمع اللہ الرسل فیقول ماذا اجبتم قالوا لا علم لنا انك انت علام الغیوب. اور پسے اذ قال اللہ یا عیسی ابن مریم اذکر نعمتی علیک وعلی والدتک کلچ بوئی اللہ اے عیسی ابن مریم یاد کا نعمت زما چکڑے میں دے پتا استا پمور. اذ ایتک بروح القدسی کلچ مضبوط کڑی ما تپاغی روح پاک باندے. تکلم الناس فی المہدی وکہلا خبر دے کول خلق سرا پا زانگو پا بوڑاوالی کے وکہلا. نو بوڑاوالی خبر دا بہت اللہ یادی چتا کولی نو کڑی خونے دی معلومی گی دا چی جوندے دے کنا بیا برا کوزی گی. اللہ شان ورشاہ کشمیری رحمت اللہ علیہ یو کتاب لکھلے دے التصریح بما تواتر فی نزول المسیح. فآغی کی التصریح بما تواتر فی نزول المسیح تقریباً 101 احادیث باقی کتاب کے راوڑی دی پا حیات دا حضرت عیسیٰ علیہ السلام دی یو حدیث نے انکار کفر دے نو 101 احادیث پائی کے راوڑی دی چی حضرت عیسیٰ علیہ السلام آغا جوندے دے. ما گور دری معناگانے تا اوکڑے یو شے پورا اغستل یو وفات کول او یو چې دین او د کول. دیزے کی دا دری والا معناگانی سے کیگی او د عیسیٰ علیہ السلام حیات تم ثابتی گی. زید توسکو مگورا ہوتا
اصل کی که د موت دا معنی را واخلو نو بیا به دا مطلب شي. امام آلوسی روح المانی کی ویلی دی چې په کلام کې تقدیم تاخیر دی. سمانا اذ قال الله یا عیسی انی متوفیکا، د موت معنی کومه خو لکه ګوره د عیسی علیہ السلام حیات ته نقصان نه رسي. څنګه اذ قال الله یا عیسی، کله چې وی الله ای عیسی علیہ السلام، اوس دا متوفی کا رستو کا انی رافعک الی ومطهرک من الذین کفروا وممیتک، اوس د ځان ته پورته کوم اسمان ته د کافرونو نه پاک ساتما، اخر کې به بیا وفات کوما. نو مون خدا نه ویو کنه چې عیسی علیہ السلام باندې به بالکل مرګ ناراضی نه د قیامت قریب خو به وفات کیږي کنه. نو ممیتک مړ کون کې مستا په قیامت قریب کې. دا معنی امام آلوسی کړی دا چې هذا من المقدم والمؤخر، دلته کلام کې تقدیم تاخیر دی. اے رافعک الی و متوفیکا، اول دې ځان ته پورته کوما بیا به په قیامت کې چې دن وجنما قیامت قریب. در منصورم دا معنی د سکی انی رافعک الی ثم متوفیک فی آخر الزمان. انی رافعک الی، زلتا ځان ته پورته کوما، ثم متوفیک فی آخر الزمان، بیا په آخری زمانہ کې چې د قیامت قریب ده نو بیا به تا وجنما. معنی صحیح شو؟ موت معنی مې وکړه خو په دې طریقه. دویم انی متوفیکا، توفی په معنی د اخذ الشیء وافیا، انی متوفیکا ز پورا اخلم تعالی را، اے آخذکا بکلیتکا، تبصیر الرحمن وائی انی آخذکا بکلیتکا، زتا پورا اخلما روحن او بدنن دواړه د پورته کوم ځانتا. نو دا معنی صحیح ده، الله روحن او بدنن دواړه پورته کړي. یا انی متوفیکا، زچ دے متوفیکا انومکا تا ودکوم ورافعک الی، او بیا دې ځان ته پورته کوما. ولی چې په دې پورته تلو کې ونه یریږي چرتا خوب در باندې راولم نو تب سترګې پټي نه وي خبر او چسترګې کولاوي پاسمان کې وي. نو د موت د خوب هغه مانم صحیح شوا. دا درې واړه معناګانې چې د چا زړه ښه کنه، درې واړه معناګانې سمې خوري او بیا هم د عیسی علیہ السلام حیات ته نقصان نه رسي. خو چې د زمانہ کې چې هغه وفات دی نو دا د قرآن نم خلاف، دا د صحیح احادیث نم خلاف. یو آیت داسې نشتا، یو حدیث داسې نشتا چې صراحتاً دا غینا د عیسی علیہ السلام مرګ ثابت شي. صحیح شو؟ نو دا د اهل سنت والجماعت د علماء عقیده ده چې عیسی علیہ السلام ژوندی دی، په اسمانونو کې دی او د قیامت قریب بچ دی، نو دی راکوزیږي او دی به بیا د مسلمانانو مشري، الله اکبر، دی به امتی حیثیت باندې د نبی علیہ الصلوۃ والسلام امتی به دی به دنیا کې دعوت چلی او اخر کې بچ دی نو بیا دی په خپل وفات شي. اذ قال الله کل چې ویلا یا عیسی، اے عیسی علیہ السلام انی متوفیکا، یقینا ز پورا اخلم تعالی را، اوس معنی تا ګورا، ز پورا اخلم تعالی را، ورافعک الی او پورته کوم تا ځانتا، ومطهرک من الذین کفروا او پاکون کې متعال دای کسانو نه چې کافران دي، وجائل الذین او غرزون کې ما کسانو لره اتبعوا کا چستا تابعداری کړي دا، فوق الذین کفروا د پاس دای کسانو نه چې کافران دي، لا یوم القیامه تر قیامت. ثم الی مرجعکم بما توافس استاسودا فاحکم بینکم فزب فیصلو کم ستاسو مینس کی فیما کنتم فیه تختلفون، پاگسکی چی وی تاسو پای کی چی اختلافم کو. فاما الذین پس ہر چیغ کسان دی کفرو چی کافران دی فوعذبهم عذابا شدیدا فی الدنیا والآخرہ، پس عذاب بورکم آغیتا عذاب سخت دنیا او آخرت کی. وما لهم من ناصرین او نبی داغید پارسو کم دادیان،
د دنیا عذاب چې وجلې کیږي به د مسلمانانو په لاس قید کې براوسته کیږي ټیکس په مقرریږي ذلیل کیږي به واما الذين ارچا کسان دي امنو چې ایمان راوړل او عملوا الصالحات عملونه کړی دي نیک فيوفيهم اجورهم دلته بسمانه کې پورا باور کې الله دې ته د اجرنا نو تم دا مانو کنه چې زتا پورا اوچتو روحن او بدنن دواړه والله تعالی لا يحب الظالمين من نکید ظالمانو سره اول تو غره فلما احس عيسى كلچ معلوم ک یا ولید عيسى عليه السلام منهم الكفر د دین کفر لرا قال نبي من انصاري الى الله سوق د امدادي زما د پارا د رضا د الله قال الحواريون نوي حواريون نحن انصار الله من امداديانو د دین د الله آمنا بالله من ایمان راوړې ده په الله واشهد او گواش بأننا مسلمون پدې چې یقینا موږ مسلمانان یو ربنا رب زمونږه آمنا بما انزلت موږ ایمان راوړې ده پاره چې تا نازل کړی دی وتبعنا الرسول او تابعداري کړې د موږ پیغمبر علی السلام فكتبنا مع الشاهدين فسلك من سره د گواهانو نا ومکروا دی تدبیرک د وجلو د عیسی علیہ السلام ومکر الله تدبیرک الله د خلاصولو د عیسی علیہ السلام والله خیر الماکرین الله تعالی غره د تدبیر کوونکو نام اذ قال الله کله چې وی الله یا عیسی عیسی علیہ السلام انی متوفیک یقینا ذکر اخلم تعالی را ورافعک الیا پرتکون کې متعال رضانتا ومطهرک او پاکون کې مستا من الذين كفروا دای کسانو نه چې کافران دي وجائل الذين غرزون کې مدای کسانو تبعو کچستا تابعداري کړي وفوق الذين كفروا الى يوم القيامه د پاس دای کسانو نه چې کافران دي تر قیامت ثم الى مرجعكم بما توافس استاسوا فاحكم بينكم فذب فیصله حکم تاسو مینس کې فيما كنتم فيه تختلفون پاگه سکی چه وی تاسو پای کې چې اختلافم کو فاما الذين پس هر چې کسان دي کفرو چې کافران دي فعذبهم عذابا شديدا پس عذاب ورکم هغه ته عذاب سخت په دنیا او آخرت په دنیا او آخرت کې وما لهم من ناصرين نبید دید پر سو کیمدادیان واما الذين ارجع کسان دي امنو چې ایمان راوړل دي او عملوا الصالحات عملونه کړي دي نیک فيوفيهم اجورهم پس پورا باور کې دی ته الله بدلی د اجرونو داغي والله لا يحب الظالمين من نکید ظالمانو سره الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وخاتم المرسلين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وأنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين وأصلح لنا شأننا كله لا إله إلا أنت برحمتك نستغيث الله زمونږ د ټولو ګناهونو او تقصیرات معاف کړه الله زمونږ د ټولو نه رضا شه الله زمونږ شرعي حاجتونه پورا کړه الله مشکلات او پریشانۍ ختمه کړه دا درس الله زمونږ او د ټولو سامعینو نه الله قبول کړه او د ټولو د پاره د نجات او د خلاصون یو سبب وګرځوه الله بیمارانو ته صحت کامله عاجل ورکړه قرضداران د قرضونو خلاص کړه پریشان د پریشانونو خلاص کړه الله زمونږ د ژوند تر اخري سلګۍ د خپل کتاب خدمت والا دې په خپل دربار کې قبول کړه الله د ټولو اخري خاتمه خسته کو ټولو ته جنت الفردوس نصیب کړه وصلی الله